बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद कोम چې ټول بخیر. واجد هاشمی څنګه چې تاسو پته راو بایننس باندې موږ ډیر شی ویډیوز کړي دي، خو 1300 ورځې به ما ویډیو نه ده کړې ځکه زموږ په امیزون ورچوال اسسټنټ باندې ویډیوز شروع دي. که هغه څوک ګورئ نو بره په دې لینک باندې کلیک کړئ، هغه امیزون والا ورچوال اسسټنټ والا ویډیوز هم وګورئ، هغې نه هم آنلاین پیسې ګټئ. نن به زه په بایننس باندې یو شارټ شان ویډیو بله کومه چې موږ دا پیسې ولې بیلو. په دې هم ما ویډیو کړې ده چې موږ په خپل ټریډ څنګه لګو، موږ خپل ډالر ډیوایډ کوو څنګه، او موږ به د تاوان نه ځان بچ کوو څنګه. که چا هغه نه یې کتلي بره په دې لینک باندې کلیک کړئ، هغه ویډیو هم وګورئ. صحیح ده. نو نن به زه تاسو ته وایم چې موږ له څه کول پکار دي. ګورئ زه تاسو ته خپل ګروپ ښیم. نن سهار 9:27 AM دی، یعنې سهار دی. ما 2 ټریډه لیږلي دي او زه تاسو ته نن د هغې دغه ښیم. زمونږ دا 2 ګروپه دي، تاسو به لیدلي. یو دا ګوره دغه فری دی، دا زموږ وی آی پي دی. فری ته ما نن سهار یو لیږلی. وګورئ د دې نه 925 والا سکرین شاټ ما لیږلی دی، خو د دې نه $15 ما په 3x کې اخیستي دي. صحیح ده. نو که چا ډېر لګولي د هغو به ښه ډېرې ګټلي، یعنې $15-20 موږ په دې کې وګټل. وی آی پي ته ګوره 15-20 وی آی پي ته ما دغه سیګنل هم لیږلی او وی آی پي ته موږ دا رون والا اوس ما لیږلی سهار پر 9 بجې دی 28 منټې وشو، نو $15-20 موږ د دې نه وګټل، یعنې $30 شول. صحیح شو. اوس ګوره تاسو سکرین شاټ یې ښیم. 18 دا ویب والا دي، ګورئ 19 د دې نه شو. دا 11 او دا هم یو سیګنل جی ایم ټي والا. خیر دی، نور تاسو نه کنفیوز کوم، دغه صرف دغه مې ته. خو نو ګوره چې دونه موږ د ورځې وګټو، یعنې فار ایگزامپل موږ کله چې سره لږې ډالر دي هغه 15 وګټلې، اضافه $15 وګټل. کله چې سره ډېرې دي هغه 30-40-50 ورځ وګټله. نو په کار ده چې دی نور بس کي. صحیح ده. په کار ده چې دی څه وکړي چې نور بس کي، نور ټریډینګ نه کوي د دغه ورځې، ځکه چې دی بیا نور ټریډینګ کوي نو دی پیسې بیلي. او موږ ته په سکول کې یو کهاني به ویله چې لالچ بوری بلا ہے، خو هغه موږ په ریل لایف کې نه ده مطلب اپلای کړی. نو موږ له پکار ده چې موږ هغه په ریل لایف کې اپلای کړو. داسې نه ده چې موږ بس د ورځې بس دغه موږ وایو چې په مخه ګټو، یعنې 30-40-50 ته وګټل، $10 دې اړو وګټل، نو ته نور بس که نه، لالچ نور مه کوه. که لالچ کې ته پیسې بیلې. نو ګورئ تاسو دې ته مه ګورئ چې دا تا $30 وګټل یا $50 وګټل. دې $30 له یا $50 له ته په 185 کې ملټیپلای ورکوه، یعنې تا کم سے کم چې نه 7-8 هزار روپۍ ورځ وګټله. 7-8 هزار روپۍ، یعنې یو کس ثابت ورځ دیاړي کې هغه 600 یا 700 روپۍ ورځ علي، تا په ناسته 25-30 منټ کې 7-8 هزار روپۍ ورځ وګټله. نو په دې لوکوټې شکر وباسئ او نور ټریډونه مه لګوئ. او که مزید مطلب ښه ګټه کول غواړئ زموږ وی آی پي ګروپ جوین کړئ. ډېره مننه، مهرباني.